Bismillahirrahmanirrahim. The lecture के होगा the matrices exercise 1.3 question number 8 solve को मुंग सरा दी find x and x और y matrices मालूम ली f x plus y द दी द्वारा matrices चिकम addition दी ताकि मुंग सरा दा matrices चारी element 5 2 और 0 9 दी او and بلی مونږ لرا کړی x minus y د دې دوانو میټریسز سبټریکشن چې دا مونږ له سم میټریس راکړي دا میټریس راکړي چې هغه لیمټس 3 6 او 0 minus 1 دي پہلا کوېسچن لیکو نو به سولو کوو ایزی کوېسچن دی x میټریس معلومول دي او y میټریس معلومول دي او مونږ له x plus y د دې دوه میټریس اډیشن چې دا غره کړی دا غي ناراضي 5 2 0 9 او x minus y د دوه میټریس سبټریکشن موږ لرا کړی 3 6 او 0 minus 1 ٹھیک شو ها اوس موږ x او y میټریس معلومو نو دا زبا چې کوم دی x plus y او x minus y دا چې دی زبا دا دوانه په الحال اډ اپ کوم دا دوانه نو adding x plus y and x minus y دا دوانه چې دی دا به اډ کوم صحیح ده ما سره به دلته راشي x plus y plus x minus y صحیح شو دینه با راشي ما سره دا minus y دی plus y سره به دا کینسل شي نو موږ سره به پاتې شي 2x په پاتې شي موږ سره صحیح شو ټیک شو 2x پاتې شو ها او دلته کې مونږ چونکې دواړه میټریس اډ کوو نو ما سره x plus y څه دی 5 2 0 9 پلس او x minus y څه دی هغه 3 6 0 minus 1 صحیح شو دا x plus y میټریس شو پلس دا x minus y میټریس شو x plus y او پلس x minus y دا y کینسل شو 2x پاتې شو صحیح ده او دی خو موږ سره دی دا میټریس په اډیشن کوم د دې دا بشي 5 plus 3 دا الیمنٹ او دا الیمنٹ په اډیشن کې د میټریس اډ کیږي او 2 بس 6 سره اډ کیږي 2 plus 6 دا شانتي 0 plus 0 دا الیمنٹ او دا الیمنٹ دا شانتي 9 او minus 1 9 چونکه پلس اډ کیږي نو پلس او بیا دا الیمنٹ minus 1 دی نو پلس او ماینس دا ماینس شي دا 1 شو دینه براشي 2x equal to 5 3 8 پر آگے دا بشي 8 دا بشي 0 دا بشي 8 بس زمونږه صرف x پکار دی نو x equal to دا به 1 over 2 شي چونکه دلته ملټیپلای اخوا به ډیوایډ شي 1 over 2 شي نو 8 8 0 8 equal to اوس دا 1 over 2 بهر یو الیمنٹ سره ملټیپلای شي دا به شي 8 او ملټیپلای 1 over 2 دا شانتي 1 over 2 ملټیپلای 8 1 over 2 دې سره ملټیپلای دې سره ملټیپلای دا شانتي 1 over 2 ملټیپلای دا 0 او 1 over 2 ملټیپلای دا 8 دینه به موږ سره x میټریس روزي سره 2 4 are 8 2 4 are 8 0 او دا 2 4 are 8 دا موږ سره x میټریس وروته دي اوس دا x میټریس ویلیو په ان ایکویشن کې واچو یا x plus y کې واچو یا x minus y کې دینه به د y میټریس روزي موږ سره ایکویشن سره x plus y equal to 5 2 0 9 دا دی صحیح شو x plus y دی برابر دی لیکن دلته به زره x ویلیو واچو د میټریس چې کوم موږ اوس فایند کړه 4 4 0 4
plus y equal to 5209. y په خپل ځای پاتې شو، دا چې اخوا وړي دا میټرس دا به ماینس شي، نو دا به موږ سره شي 5209 ماینس دا میټرس 4404. دا به شي 5 ماینس او دا الیمنٹ پاست 4 شو، دغه شانتي 2 دا الیمنٹ او ماینس او دا دویم الیمنٹ 4، دغه شانتي 0 دا ماینس او دا 0، داسې دا لاست الیمنٹ 9 شو ماینس ولګېدو، صحیح ده، او دا 4 ولګېدو. دې نه موږ سره راشي 5 نه چې 4 لاړه نو 1، د 2 minus 4 نه به minus 2 راشي، 0 minus 0 نه 0 او 9 minus 4 نه به 5 راشي. نو موږ سره y میټرس چې دی هغه راغی څه 1 minus 2 0 او 5. دا کوېسچن دلته کې ختم شو.